نحمده ونصلي ونسلم على رسوله الكريم أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كلامه المجيد وفرقانه الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا صدق الله العظيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم عليك صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. محترم عزتمندو پنن ویډیو کې با ز تاسو ته مختصر شانت عمل خیمه چې هغه عمل با د ډیرو فضایلو نه ډک وي، هغه کې به ډیر زیات اجر او ثواب وي، او هغه عمل به د 15 ملټو عمل وي چې په هغه باندې د 12 کالو اجر او ثواب هم ملاويږي. عزتمندو هغه عمل څه شی دی؟ مونږ او تاسو که وګورو، مونږ او تاسو دنیا ته ډیر زیات ټایم ورکړی دی. دنیا مونږه د دین نه غافله کړی یو، دنیا مونږه د دین د احکاماتو نه غافله کړی یو، د دنیا په خوند او په مزه کې مونږ راغلی یو. مونږ نه د دین چې کوم احکامات دي هغه مونږ په صحیح طریقې سره نشو ادا کولی. مونږ سره د دنیا هغه محبت دومره سیوا شوی دی، دنیا سره زمونږ دومره محبت سیوا شوی دی چې مونږ او تاسو ذکر اذکار ته نه پریدي، بلکې د شیطان غلبه را باندې زیاتیږي. یاد ساتئ عزتمندو، انسان چې کله کوشش وکي او د شیطان سره یو قسم لزدو کی نه الله جل جلاله بیا دغه انسان له کامیابی ورکي، دغه انسان له الله جل جلاله بیا ترقی ورکي. نو لک شانت عمل د تخیمه او چې هغه عمل باندې مونږ او تاسو صحیح عمل وکړو، هغه خپل عمل کې راولو، نو الله جل جلاله به په دې باندې مونږ له ډیر اجر او ثواب راکړي. هغه عمل کم سیز دی؟ هغه عمل د ماخام مانځنه وروسته 6 رکعاته اوابین مونځ کول. د ماخام مانځنه وروسته یعنی فرضم وشول 3 رکعاته، 2 رکعاته سنت هم وشول، د هغې نه پس 6 رکعاته اوابین مونځ کول دا یو بهترین عمل دی. دا دومره بهترین عمل دی، په دې باندې 6 منټه، 7 منټه، 8 منټه، 15 منټه ټایم لګي، خو لیکن دومره بهترین عمل دی دا چې کوم انسان دغه 6 رکعاته نفل کوي، دغه 6 رکعاته نفل چې څوک همیشه د پاره کوي، نو دغه انسان به دا انسان به د نوم به د هغه چا په نومونو کې ولیکلی شي چې هغه توبه ویستونکي خلک وي، یعنی دغه انسان نوم به د توبه ویستونکو خلکو په لیست کې ولیکلی شي او دغه انسان به توبه ویستونکو کې شمار شي. بیا د ترمذی شریف په روایت کې راځي، ترمذی شریف لیکلی دی چې د ماخام منځ نه پس 6 رکعاته نفل کول د دې ثواب څومره دی؟ د ماخام مانځنه وروسته 6 رکعاته نفل چا وکړ، دغه انسان ته الله جل جلاله د 12 کالو د عبادت ثواب ورکوي. سبحان الله، 6 منټه کې د 12 کالو د عبادت ثواب په انسان ته ملاویږي. انسان که سوچو کې یو کال کې بیا 365 دن راځي، 315 ورځې راځي، او بیا دغه 315 ورځو لا په باره کې ضرب ورکه دا ډیر بلا شی جوړیږي، ډیر عمر جوړیږي، پته نه لګي انسان به ژوند باقی یا به باقی نه، انسان سره به ژوند وفا وکي یا به ورسره وفا ونه کی. خو لیکن که دغه 6 رکعاته نفل چا وکړل، نو دغه انسان ته الله جل جلاله په یو شپه باندې د 12 کالو د عبادت ثواب ورکوي. الله جل جلاله د اول ما ته بیا ټول مسلمانانو ته په دې 6 رکعاتو باندې د عمل کولو توفیق را نصیب کی. الله جل جلاله مونږ نه دغه 6 رکعاته نفلونه همیشه د پاره الله دې توفیق را نصیب کی چې دغه 6 رکعاته اوابین مونږ دغه 6 رکعاته اوابین مونږ هر وخت ادا کو. ما توفیقی الا بالله.